ممتاز اورکزای لالیا ممر اوریګه کنا لالیا ممر اوریګه کنا سړی ممر اوریګه کنا ګول شو کول څه ګول تا ګورم هم نه ګول شو کول څه ګول تا ګورم هم نه اوس سړی ممر اوریګه کنا او بیا دې په خلاص څنګه کړم چل نه راځي بیا دې په خلاص څنګه کړم چل نه راځي خانیا ممر اوریګه کنا بیا دې په خلاص څنګه کړم چل نه راځي خانیا ممر اوریګه کنا زه مې تڼاک سلامت واړم زمه تڼاک سلامت واړم ازغیا ممر اوریګه کنا او جون سره مینا سه ګناه خو نه ده جون سره مینا سه ګناه خو نه ده او مرګیا ممر اوریګه کنا خدای په هیڅ یو درد نه لګو په خدای په هیڅ یو درد نه لګو نو تندیا ممر اوریګه کنا په خدای په هیڅ یو درد نه لګو تندیا ممر اوریګه کنا او د ممتاز تند د اوبو خو نه ده د ممتاز تندا وګو خو نه دا منګیا ممر اوریګه کنا